تازه او زبردست خبر ملا برادر اخوندوای افغانستان او چین به ډیر ژر د ځمکې له لارې سره وصل شي. د واخان او چین ترمنځ د سړک چارې کوم ځای ته رسیدلی؟ په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي ملا برادر؟ تازه څه ویلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر وایي چې ډیر ژر به د افغانستان او چین ترمنځ مکنی سړک جوړ او د دواړو هیوادونو ترمنځ به مستقیمه سوداګري شروع شي. چین له کلونو راهیسې هڅه کوي چې د واخان دهلیز له لارې منځني ختیځ هیوادونو ته سوداګري وغځوي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر د سه شنبې په ورځ په کندهار کې د یو مسجد د جوړېدو په غونډه کې وویل چې په کمزوري اقتصادي حالت کې د 1500 لویو پروژو کارونه جریان لري. د هغه په خبره چې افغانستان په یو ډیر بد حالت کې ورته پاتې شوی او ټولې چارې له صفر څخه شروع کړي دي. ملا برادر اخوند په دې غونډه کې وویل چې د بدخشان په واخان کې د هغه سړک د جوړېدو چارې روانې دي چې افغانستان او چین سره نښلوي. نوموړي زیاته کړه په بدخشان کې داسې سړک جوړیږي چې د چین سره به وصل کیږي. موږ تاسې ته به داسې یوه لاره وي چې زموږ به تګ راتګ او سوداګري راکړه ورکړه پرې کوو. نوموړي د دې سړک د کارونو د خلاصېدو او لګښت په اړه جزئیات ورنه کړل. مخکې به د افغانستان او چین ترمنځ سوداګري د نورو ګاونډیو هیوادونو په خاص ډول د مرکزي آسیا او پاکستان له لارې ترسره کیدله، خو د دې ځمکنۍ لارې په جوړېدو چې تر ټولو لنډه لاره بلل کیږي، افغانستان او چین به د سوداګرۍ په برخه کې مستقیم تګ راتګ پیل کړي. چین هم له ډېرو کلونو څخه هڅه کوي چې د واخان دهلیز په پرانیستلو د افغانستان له لارې ځان منځني ختیځ هیوادونو ته خپل سوداګریز توکي ورسوي.